السلام عليكم مرو زمانك لي قلت لي قلان فيسبوك بيج اي دي مو يلا يبارو لو شنو صار دغه ده وش ولا وصو توصي بمباراه تراوني وما كنت تكون لي قول راون دي توصي قولون دي دابا مالو ور سغولي مخي ودي دي دا چې کوم نه اجازه ورته دی حاجی خادی محمد چې کوم دی هغه وایف دی هغه زوجه صاحبہ په حق رسیدلی و او دی هغه په داس باندې جنازه و تاسو ته یې دو لایف توري شو جنازه مونږ ته لایف توري جوړ او اوس په کاله تور باندې چې کوم دی موږ مقبره ته روان ګوره موږ نه مخکې دی Post there, I think. You know, I'm going to start the board.